نن به هم پورا طریقه خو د جیمیل اکاونټ به څنګه جوړو او که چا له جیمیل اکاونټ جوړ کړی وي نو هغه لکه پاسورډ هېر شوی وي نو د هغې چل به مونږ ښیي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید لرم د تا مو وصیحت جامې په غاړه وي او خیریتونه به وي. نو که چاله د جیمیل اکاونټ مسله وي یو له پاسورډ هېر شوی وي یو له چند راځي نن به هم پوره طریقه خو د جیمیل اکاونټ به څنګه جوړو او که چا له جیمیل اکاونټ جوړ کړی وي نو هغه لکه پاسورډ هېر شوی وي نو د هغې چل به مونږ ښیي. نو راځئ چې زور سکرین طرف ته که ویډیو خوښه شه لایک کوئ شیئر یې کوئ او ځان سره د ځان سره پیج لایک کوئ فالو کوئ او د زمونږ یوټیوب چینل کې دا ویډیو ګورئ نو سبسکرایب یې کوئ او ګھنٹې نشان سره وو چې زمار یو ویډیو تاسو راځي راځئ چې زور سکرین په طرف دی وخت کې مونږ د سکرین طرف ته راغلو تاسو وګورئ. نو مونږ به لاړ شو ګوګل ته چې مونږ لاړو نو سرچ به کړو جیمیل نیو اکاونټ. داسې قسم مرغه راشي دا کوم دویم نمبر باندې چې دی په دې به مونږ زور کړو. من ته به دا رغ راشي نو فور مای سلف وو نو دې کې راسي راغی دا به اوس مونږ نوی جیمیل جوړو تاسو ګورئ. نو د دې اولنۍ کې به خپل نوم اولنۍ نوم ولیکو دې کې ورپسې به دویمنۍ نوم ولیکو بیا به کته جیمیل نوم ورکو نو داسې ته خپل نوم ولیکم تاسو ګورئ. دا اوس زما دویم نوم دی بلال دویم نوم احمد دا چې اوس زموږ کوم جیمیل اکاونټ دی همه یې ورکړو اوس به پکې پاسورډ ورکړو دا بیا زه چینج کړم. دې کې چې کوم بلنۍ کوم پاسورډ ورکړی به لاندې ولیکو نو داسې دي تاسو ته بیا ډېرې خلکو ته به نمبر نه راکوي خو من لی راکړه مونږ به پکې واچو. نو زمونږ ډېرې جیمیل ځکه نمبر راکړه خپل نمبر به پکې ولیکو بیا به هغې ته هغه کوډ راشي کوم کوډ چې زمونږ هغه په تاسو کوم نمبر ورکړی هغې ته به کوډ راځي هغه کوډ مونږ ته راغی دا اوس مونږ یې ولیکو. کوډ مونږ ولیکو اوس په مونږ مخکې لاړ شو دې کې به مونږ ډیز وو دې کې به مونږ چې کومې میاشتې کې زمونږ بټې نو زه 2000 دې کې فیمیل میل میل به وو میل سوري میل به وو بیا به مخکې داسې انټرفیس راشي دا به مو یس آی دا به وو کته ویښته به راشو دا به وو. نو اوس ګورو چې مونږ سې داسې وی ویلکم بلال احمد زمون دا زمونږ جوړ شوی جیمیل اکاونټ نو تاسو اوس کتی شئ. نو مونږ جیمیل اکاونټ کریټ شو نو زمونږ نورې داسې مسئلې وي کمنټ کې مونږ ته ویلی شئ په هغې به مو ویډیو جوړو انشاءالله. والسلام.